Hello everyone and Assalamu alaikum to the bite-sized medicine with me Dr Wagma. نو څنګه چې موږ پرون خبره کړې وه چې مارنینګ روټین څه پکار دی لایک فور ښکلی ښه سکین نو نن به موږ هغې اپوزټ وایو چې شپې کې پرفیکټ سکین روټین به څنګه وي اوده کېدو نه مخکې لایک تاسو کله سوچ کړی دی تاسو څه یوز کوئ تاسو یو ډرګ سټور ته لاړ شئ هلته دونه ډېر شیزونه وي تاسو کنفیوز شئ چې اوس دا والم کو دا واخلم یا تاسو هر یو کس وی شپې دا یوز کا دا ولګوه نو خلک کنفیوز شي چې یا زه شپې څه وکړم ما خو کتلي نارمل خلک بس مخ ووینځي او کټ ته وخیږي که نه جي نو نن زه تاسو سره شیر کوم ټیک شو چې یو پرفیکټ نایټ کې روټین به مخ لپاره څنګه وي چې کوم به انټي ایجنګ هم وي او هیلدیر سکین به هم ورکوي څنګه چې هغه مارنینګ روټین اسان او د هغې نه آسان دی اټس پریټي مچ ډېر سمپل ټیک شو اکه واپس کلینزینګ لایک څه خلک وي هغه رس کې نه یو ځل مخ اینځل غواړي خو زما په خیال تاسو ورځ کې دوه ځله ووینځئ سهار کې شپې کې خو هغه خلکه چې کوم یو ورځ کې یو ځل مخ وینځي نو هغه به ښه وي چې تاسو شپې کې ووینځئ بیکاز ټوله ورځ تېره شي ټول هغه ګند پلوشن نه هر څه ستاسو سکین کې وي نو شپې کې مخ وینځل کلینزینګ کول د سهار نه زیات ښه وي نارملی خو دوه ځله کول پکاري سهار کې شپې کې بټ چې کم خلک ورځ کې یو ځل مخ وینځل غواړي نو هغې لپاره ښه ده چې صرف شپې کې کلینزینګ وکړي نو اگین که خبره ده چې اویلی سکین دی نو تاسو هغه وګورئ فومینګ والا فیس واش ان موږ یې باندې ډېره خبره کړې وه کو تاسو زما مارنینګ روټین والا ویډیو چیک کړئ نو کې موږ دا خبره کړې وه او اگین کو تاسو ډرای یا سینسټیو یا کامبو سکین وي نو پلیز تاسو موئسچرایزینګ یا هایډریټینګ والا کلینزر واخلئ هغه داسې ملکی کنسسټنسي کې وي نو بس دا خبره ده نو بیا که خبره ده چې تاسو به کلینزینګ وکړئ کلینزینګ ډېر امپورټنټ دی شپې والا خو ډېر امپورټنټ وي نو دا که خبره ده نو د دویم سټپ په ټونر وي تاسو دا سټپ سکپ کولی شئ کو تاسو نه کول غواړئ خو ښه وي کو تاسو وکړئ دې باندې موږ دونه تفصیل کې خبره کړې وه زما مارنینګ سکین کې روټین باندې چې کوم به زه لینک هلته دې کې ورکړم تاسو هغه بیا هم کتی شئ اګین نو ټونر چې وي هغه ښه وي کو تاسو یو بیسک فیس دا کلینزر یوز کړی وي نو ښه ټونر به څه وکړي بس تاسو پی ایچ سکین لیول به هغه کې ری اسټابلیش کړي نو هغه لږ اسیټک طرف ته لاړ شي ټیک شو نو هغه د ټونر کار دا وي چې هغه ستاسو پی ایچ لیول هغه ری اسټابلیش کړي کو تاسو یو بیسک کلینزر یوز کړی وي خو تاسو دا سکپ کولم شوی لایک څوک نه کول غواړي نو هېڅ خبر نه ده خو ښه ده کو تاسو ښه کلینزر یوز کړئ نو بیا ټونر سکپ کړئ کو تاسو بیسک کلینزر یوز کړی وي نو بیا تاسو ټونر ښه یوز کړئ چې ستاسو هغه پی ایچ لیول ری اسټابلیش کړي ټیک شو هغه لکشن ته اسیټک طرف ته لاړ شي بیا ما لینک ورکړی دی ما لیکلی دی هغې کې دونه تفصیل خبره کړې وه چې ولې ټونر او کم ټونر اوایډ کول غواړي نو پلیز تاسو به لینک وګورئ او مارنینګ سکین روټین کې موږ دې باندې ډېر تفصیلي خبره کړې وه نو دریم شی ټوله امپورټنټ ټیک شو ریټینول یا گروث فیکټر یا پیپټاید بیس کریمز نو اولنی به زه خو همیشه آیل اډوکیټ چې هغه یوز کړئ ریټینول یوز کړئ ټیک شو ښه ریټینول دی څه کوي دی ستاسو ایجنګ لټرلی ریورس کوي پرسکرپشن سټرنث باندې تاسو ته ټریټنوین ملاویږي یا دا ایکچولی وټامین اے دی یا نو هغه پرسکرپشن سټرنث باندې کافي سټرانګ دی یا تاسو موئسچرایزرز وګورئ ریټینول موئسچرایزر لیکلی وي هغه ښه وي او لږ شانتې مایل وي ستاسو سکین لپاره اینډ دا ډېر ښه دی ریټینول لټرلی ستاسو ډرمسټک کی ایج سره ستاسو سکین نری کېږي لګیایي نو ایجنګ کېږي نو ایجنګ ریورس کي ستاسو ډرمسټک کی ریټینول زما ون آف فیورټ ته زه دا ډېر اډوایس کوم نو کو تاسو ته لګي ریټینول څه خلک کوي که نه جي अब रेटिनॉल ته ډېر سینسټیو وي لایک دا ټالریټ کول غواړي نو एकदम د دې لګولم یو طریقه وي زه به ریټینال باندې یو بل ویډیو جوړ کړم نو ریټینال لګولم یو خپله طریقه وي ته رو خپل سکین ای ته یوز ټو کوئ خو بیا هم ډېر شي خلک وي چې هغه دې ته ډېر سینسټیو وي هغه انفلمي داسې ریډنس کېږي فلیکینګ کېږي لږ شاید انفلمیشن کېږي سر کې چې کوم نارمل وي خو څه خلک وي چې هغوی ته بیا هم سینسټیو وي کو تاسو ریټینال نه ټالریټ کولی شئ
نو تاسو growth factor والا کریمز والے خو اوس growth factor والا کریم سره مسله دا چې هاي ټاګ دی ډیر ایکسپنسیو وي نو مسله دا ده کو تاسو افورډ کولی شئ نو بیا خو growth factor والا کریمز والے خو چې افورډیبلیټي پرابلم دی نو پرابلم او تاسو ریټنول ته سنسټیو یې نو تاسو بیا پیپټاید بیس کریمز یوز کوي هغه هم لټرلی دغه څه کار کوي ایج ریورس کوي ډیر خوي نو اگین زما ولنی هغه به چې تاسو ریټنول یوز کې او ریټنول لګولو طریقه وی تاسو لږ شانتي دونه مټر دانیوم راواخلي او لږ داسې لیفت داسې لږ دلته ولګي دن موئسچرایز کې داسې چې سکین تاسو ریټنول چل مې راته وخلو همیشه خپل سکین ریټنول سره یوز ټو کې لایک एकदम سره نشي کېده نو اوس پاتې شو آی کریم زه همیشه وایم آی کریم لګول غواړي بیکاز چې ټایم تیریږي موږ ته پته ولګي زموږ آی لډ لاندې خرابېدل شروع شي دا سکین نور نری شي نو اگین ریټنول والا آی کریم واخلئ موئسچرایزینګ والا اینڈ هغه آی والا ډفرنټي اوس دا نه چې تاسو کم مخ باندې ریټنول لګیا تاسو سترګې لاندې لګول شروع کړئ بیکاز مخ والا به سټرونګري د آی والا نه نو آی لاندې نه ډېر مایلډ لګول غواړي ټیک شو نو چې کم آی پریپریشن والا ریټنولز راځي که نه ایک ډېر مایلډ ریټنول اچولی کېږي بیکاز د آی لاندې د آی لډ والا سکین and مخ والا سرمنه دی کې ډېر فرق وي دا ډېر زیات سینسټیو او نری وي او مخ والا ډبري ټیک شو نو دا نه چې تاسو پلیز مخ والا ریټنول دلته لګول شروع کړئ نو هغه به نور خراب کړئ هغه د لپاره نه جوړ شوی چې کم آی والا ریټنول وی کنه آی کریمز کې به ډیر لګ هغه ورکوي لګ شانتي ریټنول چې راغی مقدار لګي نو پلیز هغه مخ والا کلمونه لګوي نو بس لاست سټپ کو تاسو ډرای او هغه کوم سنسټیو سکین نو تاسو یو ښه موئسچرایزر ولګوي انو دشه خو کو تاسو اویلی سکین یا لکه زما په شانتي نو زه موئسچرایزینګ والا سټپ سکپ کما بیکاز زما مخ اویلی دی نو آی ډونټ پریفر چې زه شپې موئسچرایزر ولګوم خو کو تاسو ډرای او کومبو سکین یا سنسټیو نو دا ټولو کې اند کې یو ښه شانتي موئسچرایزر ولګوئ او بس بیا ودشه نو آی هوپ تاسو به دا سټپس دون آسان سټپس دي تاسو ریډن یو شل او 21 سټپس کوئ بس دا که یو 15 سټپس یو دون آسانی نو دا لایف هم آسان کې او دغه زموږ لپاره ریکوایرډ دي نو زما هغه خدا وی چې زه خلکو لپاره لایف آسان کما لایک زما اپروچ ټورډ سکین والا هیلث ډیر آسانی چې کم خلک فالو کولی شي ریدن سین چې شل سټپس دي نو هغه لایف ډیر ګران کې بیا تاسو فالو کولی نشئ آی هوپ تاسو دا خوښ شوي او پلیز زه به ډسکرپشن کې مارننګ والا ورکما سکین روټین نو هغه بیا وګورئ and that's all جی and again please زما چینل سبسکرایب کې او کو تاسو دا خوښ شوي نو پلیز press the bell icon اور کامنٹ کې تاسو کول غواړئ یا تاسو څه غواړئ چې زه باندې ویډیو جوړه کوم نو ماته ووایئ جی زه به تاسو سره سبا بیا خبرې کوم have a good day جی الله پامان